د اغزن سیم غځولو جنجال نیمروز کې د طالبانو او پاکستان ترمنځ پر کرښه ځواکونه ځای پر ځای شوي. د افغانستان له نیمروز ولایت څخه را رسیدلي راپورونه وایي چې لا هم د دغه ولایت پر چاربرجک ولسوالۍ کې د طالب او پاکستاني ځواکونو ترمنځ وضعیت ترینګلی دی. د افغانستان د نیمروز ولایت پر چاربرجک ولسوالۍ کې د افغانستان د طالب ځواکونو او پاکستاني پوځیانو ترمنځ لانجه د دواړو خواو له هڅو سره سره لا هم حل شوی نه ده. راپورونه وایي چې افغان طالبانو سیمې ته کومکي ځواکونه استولي او پاکستان چې له وړاندې څخه له انجمنې ساحې ته ځواکونه لیږلي وو په اختر کې د خپلو ځواکونو رخصتي ځنډولې ده. په سیمه کې د طالبانو د حکومت دوو امنیتي چارواکو ازادي راډیو ته وویل چې پر کرښه وضعیت ترینګلی دی. دواړو خواو ځواکونه ځای پر ځای کړي او د دوو هیوادونو د کمیټو د خبرو نتیجې ته انتظار دي. دغه چارواکو چې له رسنیو سره د خبرو کولو اجازه نه لرله نه غوښتلې چې نومونه یې څرګند شي. دوی ویل چې د روژې په شپږمه یې په سپین بولدک کې له پاکستاني لوري سره خبرې وکړې خو نتیجه یې ترلاسه نه کړه. وروسته پریکړه وشوه چې د افغانستان او پاکستان کمیټې په خپل منځ کې خبرې وکړي. د سیمې اوسیدونکي افغانان وایي چې پاکستان هڅه کوي چې د افغانستان په خاوره اغزن سیم نصب او پوستې جوړې کړي خو افغانان یې مخه نیسي. پاکستان بیا وایي چې اغزن سیم د ګوګل ماپ یا د ګوګل د نقشې پر اساس تیروي. د سیمې یو اوسیدونکی امیر محمد ازادي راډیو ته وویل 4 ورځې وړاندې پاکستان بریدونه وکړل. نن معلومات نه لرم 3-4 ورځې وړاندې حملې کړې وې خو ناکامه شول. په ډیورنډ کرښه چې 2400 کیلومتره اوږدوالی لري افغانستان او پاکستان اختلاف لري او په وروستیو کې د دواړو خواو ترمنځ څو نښتې شوي دي. دا کرښه چې په 1893 کال بریتانیوي افسر مورتیمر ډیورنډ کړې وه د اوسني پاکستان د خیبر پښتونخوا بلوچستان ایالتونو او د افغانستان د 10 ولایتونو ترمنځ تیره شوې ده. درنو لیدونکو تاسو که د دې موضوع په اړه کوم نظر لرئ کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.